خزي مونګبا باچالو بکول په ماشوم وادي نو یو الک به په بوله الک ملا باندې سور شو انګای انګای مل دې سوک او درې نروستو پلان دی کدا خزي پتا سو سوري نشوي تب د خر غوندې داسې بيتي ورتا او خزا بدر باندې سوري او روان به ستادی ودري ګذا ګیرا کنه دا ګیرو والا تاسو د اتوار په ورځ ګورې په پبو کې دا ګیرو والا دی یو ډکه در پورې پرې نه د مادر نه په پبو کې وګورې دومره شیخ مخ کې دی او صاحب دون دونې ورپسې ده یو د پغې کړې یوې خذې پغې کړې یوې د ګوتې نیولې څه چل دی شیخ صاحب یعنی خذې خپو کې مې باد دي پبو میا صاحب ته مې راوستې او دا پبو میا صاحب به ښځو نه بادونه وباسي ورشي اتوار په ورځ پبو کې وګورئ نو هر سړي ته چې ګورې په نالت دی هر سړي اوس ته ووایه چې ما نه د ورځې دوه سوه کسان تپوس کوي چې جی زمونږ د جومات امام دی تبلیغ والا او ته کنځلې کوي زمونږ د علاقې پیر دی تبلیغ والا او ته کنځلې کوي ورپسې بد وایي تاسو په ایمان ووایئ چې تبلیغ والا هم چېرته خرې پورې نیولی دی وایي ټول دا نه ټول جومات ووایئ چېرته په شراب هم نیولی دی په بایسکوپ کې لیدلې ده په غلام لیدلې ده په ډاکم لیدلې ده پردای روټه خوراکم لیدلې ده اوس بستر خپل روټه خپل چای خپل پزما کملاستا جمعه تراشی تا ته وین چې راځه جمعه تا منسکوا دا کوا دا کوا دا د ملک الکان نوجوانان کپدې کار اختوین مولا او پیر ورپسې ده چې دا رامیان دي دا د کافر بچی دي دوی پسې مزه دا بسترو والا جماعت کې مپرې اوس دا مولا او پیر رونی سي د خدای قهر په لپیټ کې راشي راویني سي چې مولا صاحب د بیسکو په رامیانو پسې کنزل ولې نه کې د میوزک سنټرو د بلو پرنټ چلېدو والا پسې کنزل ولې نه کې زناکارو پسې ولې نه کې شرابیانو پسې ولې نه کې غلو پسې ولې نه کې تاکه مارو پسې ولې نه کې نو کومه لکان کچرته په خه کار اخته شو نو مولا او پیر نه بری دستا ملک شو دستا وطن شو اندازه کوا نو عزیزانو عرض می داو چې ورس تیریږي ما ته د ډاکټر اقبال دغه شعر را یادیږي چې یا الهی یا تیرے ساده دل بندے کی درجائے یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی در جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری خدا دا سادہ لو مسلمان کم خوالارشی بادشاہان پہ بادشاہے کی ٹھگان دی اور درویشان پہ خلوتنوں کی ٹھگان دی اس خرق استاد دین اسراخو ما پوره وکنا نو چې زه درته وایم چې دا د دین ښه کار مه کوه نو ته به کوم خوازې ستا بله کومه لار ده بله دې کومه لار ده دې ته سوچ کوئ چې یا الهی یہ تیرے ساده دل بندے کی در جائے کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری دلتا زمونگ دیا لکیو سی روزی جماعت تلے انہوں ماتے ہوئے جتن لگ مونگ پسی راشا امام رانے کئی انہوں زور پسی وارا چھے وارا لما انہوں مازی گر آگا امام راگے انہوں نالے کسے چل دے دل جی خیر خیریت دے جی زینمی انہی چې دې دنه مې ونی او داسې ټیچکا مې ولا ورکړه بل دستا جماعت ته چې راغلي دي دوی کوم رانه کړې دي بس آرامتوب دې ولیده وی چې نه ما دې څه کوي وی خلکو ته مونځ او دس کوي ملتې ولې مخالفت کوي
بدي دي نميني ولو دي قلقلو لهم زور ورقو من ساده وباسم ني خدای دي حلاق کا چه حلاق شي خدای دي حلاق کا چه حلاق شي استادا کلی و علاقه خو ما تا معلومه دا دی که خو بین الاقوامی حرامیان شتا غیده دی جری بد ویلی دی دا چه خکار پسی را غلی دی تا بد ویلی آمی تیر و رزو کی اولی دو اگیر دوم را اگدا کرد مال سنگا چل دیو البس تا دا مرای ننی و تبا کرد مال سنگا تبا شد ویل خدای پراسته کشپا کور که کوم تبلیغی مرکز که پروتی ما نازیزانو عرض می داو چه دسی وقت راغی چه بد که در تبوی چه شاب است او چه خک که در پوری بخان دی که دارامیانو گوندی پلار روانی نو نو ویبر او کدی چرتا گیراوا تسپید لاس کی وی بستر دی پوگاوا او روان پلار نامز برک شو دم دا کئی کنی نوازی قوم لدی خدای خورا جو خی دی قوم تا دا دعا پکار دی خدای دی لخورا جو خی تا تشی دا بدلی و زامن دی خکار که در پوری بخان دی او چه بد کار که صفت بدی کنی دا دا سی قوم شو نو سی اما جنت منت باس ماس واو رای خو جنتو نکم دی دی اتا استا ما ویلی نو چه سوابای ولی ونی را غلی ویلی بیج دیگر مولاتای مالاو تبر رویستو ویل پدی تبر بدی که ما کم کدی بیاد جنت نو ما غسته تب تقریر که ویلی چه جنت تبر دی پدی تبر می جنت ٹوٹی ٹوٹی کڑے دی او پا دوزخ که می خسی خوالی خلق تایارا وچی را رازی ولا دی قوم لخده جنتو نور کن او دی خواه گو رئی پا جنت که خوبلوی خفن چه دی ده خدای ده دیداری دی خلق تم هم خدای زان خی تو با خی در او دا بینظیر ده پاکستان وزیر اعظم ده خزا ده کنه خواه تاسو خوب پوری اوش لوی او دا زان مر که چی مونگه لگه گو سوک ده در تو خی تو وای چه زما ده ملک وزیر اعظم ده زی لگه گو رو ما ور پری با دیدی سو نو خدای با دیزان تا پری و دیکر تو تونو تا دا ملک وزیر ازمان از دینا نشکته تا با خدای سنگا و گوری خدای کتولا دیر داری دیر گران کار نو زما دیزانو عرض بداو چه خدای پاک را نیولی ای خدای سو پوره چه خدای تا رجوع شوی نیه خلاصه مشتا بس قیمت بخلاسی گئی نا او سمی گئی امنا دامیم ایمان دے او یقین میں دے چه دا قوم سمی گئی امنا یو قوم خدا سے دے چی کلا خوٹی کم شکا نا زما تا تصور نشتا دا پاکستان متعلق چه دا بچرت سممش یا مشران بچرت سمشی نا نور بخرادی و خدای قسم نن نشل دیر شکل سلوی اخکال مخت اغا خلق چه با ورنیز دیشوی او دزر سکون بدر توشو دزر قرار بدر توشو الار مرشو اوز داسی سڑه نیشنه چه تور نزدیشه و تا تا روحانی تسکین شه خان و نواب اغا چه حیثیت لری دا اللہ دا شان پا مخت او جنت با خدای پاک ورکیم گره دا یاد لری اغا خلقو تا چکم و خلقو پا دنیا کی نهاری تیری کری که دا نوابان چر تا اون با خلیشینو پینزه سا وکال برستو دا غریبانو نا جنت تزی اس خو مخ کی جنت تا تیری دی کنن دنیا کی لیکن اگا جنت تا با دا غریب نا پینزه سا وکال رستو جنت تا جی خدا زمان دا زمانی غریبان نا دا غریبان نیست
دے غریبانو خو دو سلویخ گزا لکی دی او چی مردار شیمنو یو لس گزا ور سر قبر تدی دا غریبان نا اس چی چرت آرام توب گوری غریب دے کئی چرت تا سودا دا جمیش پاو گوری دا غریبانو کورو نمو گوری او دا نوابانو ملٹا ہوئی دا غریب کور کمپلیٹ دم خانائی کمپلیٹ زامنی لونه خزه په کرای باندې وی سی آر راوړې او ټولش په ګوري کمپلیټ شي و یرا ار ګنا چکه د جمعې پښپې کوا چې مرګ نرستو د دوزخیانو صدر خوې کنه نو د جمعې پښپ کو ګنا کون کې چې ده بد جهنميانو صدري مشر به نن ده غریبانو حال گو رہی بس عزیزانو ماو کتا بل اورز ده بجلو پا دفتر کی ار یو غریب بل راغسته ده ده بجلے پچا پینزه ذر راغلے و پچا شپک ذر راغلے و پچا تز ذر راغلے و پچا دو ذر راغلے و پچا دری ذر راغلے و پا عظیم قهر اختا و دا ولی دا خدای رانی ولیه اس بل کی وہ گورا زان در تک ہے زما دا کور بل دے بجلی خرچ ہوئے دا دا دو ذر روپو او پاغے باندے آگا چارج دے کس بلا ورتا ہوئی سرچارج سرچارج پہ لگے دلے دے سلور ذر روپے نو دو سلور شپکش او اوه سو روپای پی باندی ماسول ٹکس لگی دلی دی نو شپک ذرا اوه سو روپای زما دا کور بل دی ماسول ٹکس اوه سو روپای دا ولی دا بجلی پا جیٹی روڈ را روانی دا سی چلا را که ورطا دا ماسول چونگی جون دی پا روڈ را روان دا چه ماسول تیا دی بیا سر چار چار ازار روپای دا دی سا مطلب دی متعلقہ افسر تا چی ورشی جی دادا غده شیخ صاحب بل داخل که بیا جگره کوا باشا اگر دلی او ٹھیلم در کی دا سی بار دیو بس ما سا مدوران دی ویلیو چی انشاءاللہ دسی وقت را روان دی چی دا دی پکیل آندی بم پا گرمائی که نشی که نستی آ وقت را دی یو پکیل آندی با چی نستی نو سرچارج باورکے او ماسول ٹیکس باورکے دا سن روپو با دی وسی او دو زر روپے با در با دی بل راش دا دا خدای عظیم قہر دے چنن پا کی ترو اوڈ پاکستان گرفتار دے دا خدای عظیم قہر دے نور با دزان تماشے انشاءاللہ کوئی چینی دا اولس روپے کلو دوی ورطا دا غجور کری دی دا یوٹیلیٹی سٹورونا نو یوٹیلیٹی سٹور کے تاسو دیزان تا خوب ہو رہی خدایم پا خڑ سیلا بیوڑے کا پا شرمون یو شرمو لئی پا شرمونو خوز بینظیر تلی دا چین تا دا پنزوز درو خزو کانفرنس تے خزی بوئی چی منتلا پورا حکونا ندی ملاؤ نو ما پرونوی جا حق سا شہده زپی پوئے اس لوڈ سپیکر لگے دلے دے مانا بیا پٹ پختا نہ ہو کئی زپی پوئے جا خزی سا حق غواری اس نور طول ملک شرشم شو ملک سٹ کرو قوم خوشحال دے فلان دین عرص براور دی یو پچین کی دا خز حقوق لا پاتی دی چاگے تا زمون وزیر اعظم ہم ورغلے دا نو زپی پوئے دری کسو نزان نپٹی یو ڈاکٹر نا یو دائی نا او یو مولا نا تو آیا کنا چی زخپل زان مولا تا نخیم که پا جون دی نخی پا تختا با دیو گوری ستا دا ڈاک خانا با پا تختا گوری دری کسو نزان نپٹی نو پادریو کی یو زمی ما
نزپویم چه ده خزو کانفرنس سد پاره ده اما نزان لبیا تپوسو واسه نه چه اس را پسی رامنده واحی تنگوائی میمه سپویم